ستا د پیښور د خلکوم دستور دی هغه جمعات لا ډیر خلق زی چې کوم جمعات کې تشه خطبه وي او منځ پکې کیږي هلته ډیر لوی رش ولې لکه وایي منځ لږ زر کیږي دا نور ملیان خو وي پکې لګیایي تراول هغه جمعات لذی چې کوم ځای کې لنډې تراوی کیږي دی جمعات کې ولې نه کوي دلته حافظ ولاړ دی ختم پکې کیږي یعنی دل تحفظ ولاړ دے قرآن پکې ویل کیږي نو ته لنډو تراوو پسې منډې وې تاسو به مالته دا وایئ چې هذا محمد رسول الله و آمنا به هسې ویم خطه نه شئ مونږ تبا قوم یو غرق قوم یو زمونږ انجام به څه وي مونږ سره به کیږي څه وینځه د وینځه ټوله ورځې زړه وچ وي د بادشاه په خدمت کې او د شپې په یخو اوبو اودس وکړي او بیا دوه رکعته نفلو کې دیر سپارې وي دا د ټوکو خبرې نه دي دا ډېر ګران کار په دې جومات کې دا چې پکې تاسو ناست یئ دې کې زموږ استاد و الله دې غریب رحمت کی پروژه کې اته بجې ورپسې نیت وتړلو اته بجې په ړومبي رکعت کې د شپې چې درې نیمې بجې شوې نو ودوحا ته یې ورسولو په اووه نیمو ګنټو کې په حکم دیر سپارې وویلې مونږ ورپسې ولاړو او بل پاوې چې دی بیا په دې نورو رکاتونو کې په یو شپه کې نو عزیزانو هر شی چې دی هغه ذوق غواړي تعلق غواړي رابطه غواړي زموږ ذوق نشته ماریا قبطیه یو وینځه وه د رسول الله صلی الله علیه وسلم وینځه وه پخوا په دې ملک یو عادت تیر دی چې د شپې به سړي ته د تشو متیازو ضرورت پیښ شه نو کوټې نه بار به نه راوتو دننه به څه د خاورو لوښی کټوی یا لوټه یا داسې څه شی ایښی و نو کوټې نه به بار نه راوتو نو هغې کې به یې کولې حضور علیه السلام ته د ورکوټي قضا حاجت ضرورت د شپې پیښ شوی دی نو هغه لوښي کې کړي دي سهار هغه ماریې قبطیې ته حضور علیه السلام وفرمایل چې دننه لوښي کې څه شی دی هغه بار توی کا جلال الدین سیوطي لیکلي دي چې هغې ورته ووی چې یا رسول الله آخو اوبه وې ما وې چې اوبه دي ما وڅکلې حضور علیه السلام ورته ډېر په غوسه شو چې خدای بندې پته نه لګې اوڅکې وی لوښي کې پرتې وې ما ویل چې جوړ اوبه دي جي هغه خو ما وڅکلې ورته وې ځه علما لیکي چې د ماریې قبطیې د اوو پشتو نبا د خولې نه د مشکو د عنبرو خوشبوئی راتله د اوو پشته پورې عرض مې دا و چې که حسن د یوسف مشهور و نو د دې ټولو پیغمبرانو خصلتونه بیا په رسول الله کې داسې و چې د هغې بیا مثال نو په کومه لار به چې تیر شو په کومه لار د هغه لارې نه به درې ورځې خوشبوئی تله په ټولې زندګۍ کې
د رسول الله صلی الله علیه وسلم په بدن مبارک مچ نه و ناست په ټول عمر کې. نو عرض مې دا و چې حسن بیا داسې و چې زه درته څه ویلی نه شم. اب اعلی پته لګي چې یا به په قبر کې وګورئ او یا به په قیامت کې ګورئ. په قبر کې به هم ګورئ هر مړی چې مړ شي. نو په قبر کې اولنی سوال چې کوم به کیږي، اولنی سوال، نو د قبر مبارک نواله تر مدینې مرورې روزه اقدس بورې په دې قبر کې یو سرنګ وشي، او په هغه سرنګ کې مړي ته وایي دې خوا وګوره، د رسول الله صلی الله علیه وسلم په روزه کې د رسول الله ذات اقدس ورته وښودی شي چې دې ته وګوره، ما كنت تقول في حق هذا الرجل، د ده متعلق دې په دنیا کې څه خیالو دا وګوره. نو دغه وخت کې به زموږ دوه حالت وي، یا خو به دا حالي چې داسې به مړه یو لکه چې دا یو. نو چې داسې مړه یو لکه چې دا یو، نو چې ورته وګورو نو ورته به وایو چې ها ها لا ادري، آی های زه خو والله کدا پیژن. خو چې دې ووایې داسې چې زه خو دا والله که پیژنم، حدیث کې راځي چې ړومبنی ګزار د دې ملیکو داسې وي، ړومبنی ګزار چې دله در کي، نو ستا وای چغه به په مشرق او مغرب کې واورېدې شي، ړومبنی ګزار چې صرف دومره ووایې چې دا زه نه پیژنم. او داسې خلق بم وي چې ملایکې ورته وایي دې ته وګوره، د دې متعلق دې څه خیال دی چې داسې ورته وګوري، نو دی به ووایي چې هذا محمد رسول الله و آمنا به، دا جناب محمد رسول الله دی او ما په دې ایمان راوړی. په خدای قسم مونږ څه سړي، رابعه بصری او خزه ده، شپېته کاله ټول ژوند په دې کې تېر کړی چې الله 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 الله، شپېته کاله چې مړه شوه او ملایکې ورته رالې، تپوس ته کوي چې من ربو کې ستا خدای څوک و، او ملایکې د لاس نه ونیوي ما نه د رب تپوس کوئ، مانا ما شپېته کاله خپل رب هیر کړی نه دی، ورشئ زما رب نه تپوس وکئ چې رابعه بصری م پیژنې که نه، ما نه څه تپوس کوئ. ښځه وه د شپې به راووته په نیمه شپه، او د ښار په کوڅو کې به ګرځېده خپې ابله خپې، او دا شیر به وی چا جاگنا ہے تو جاگ لے افلاک کے سائے تلے، جاگنا ہے تو جاگ لے افلاک کے سائے تلے، حشر تک ستا رہے گا خاک کے سائے تلے. او د مخلوقات وخشی د خاور سوری لاندې، والله العظیم تر قیامت پورې به بیا د خاور سوری لاندې د اسمان سوری لاندې ویښ شئ، تر قیامت به د خاور سوری لاندې د پراتی دا به ټوله شپه چغې وهلې وینځه ده. د ابراهیم ابن ادهم وینځه ده، ټوله ورځ په خدمت کې تیره کی ټوله ورځ، او د شپې په یخو اوبو باندې اودس وکړي،
او دو رکعت نفل نیت تړلو نو پینزل سپاره به په یو رکعت کې ویلې او پینزل سپاره به په بل رکعت کې ویلې. سلام به چې وګرځول دیر سپاره به په دو رکعت نفلو کې تاسو ته چې امام لغوندې مونځ چېرته اوږد کی وی استاد اوږده شوی وی پکې لږ قرات اوږد وی که نه وی استاد اوږده وی پکې سه